Assalamu alaikum. Do nana e baba kibur gronde. Imuja e marhum e rais ka ishtrono. Yage zamanu. Yage manseu do daftar gulo kade de. Yage pa khushwale ke do program de. O basala de uta kanyo ba ki. O inshallah deni tool lagya di khaira sara. O suk nishduwe. Our side, welcome, Ghana. Do Ivada, Gure Vata. Shastar Purugurum de Bushi. Talagasi Ayogi. Salam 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 دریمه شو دا سره زوی دین رسول خپل لکون دی او جنزیب خټک الله وان چې دې دې چې ماخره یا کامه د خاطر ګوردا ته څنګه د غاڼه نوستي کنه السلام علیکم د زه پاته بو ته شي السلام علیکم ټول ته سلامونه ایمه طرف نه عالم زم خان او نن چې کوم د ساتري ریس دا او د میا د دفتر افیشل اوپننګ ډے دا هغه په خوشاله کې میا باربیکیو پروګرام کړی او خیر صدرې سلور بجې به اشتو کیږي هزار وخت کې لګي او د لوکان خدمت کې شوف چې چا چې څنګه لګول دي چا چرګه لګول دي او وریج بروسی چیکن لیگ بروسی خیر صدرې پوری بلی نان بلی بوٹے بلی ڈیزرٹ بلی او کما سوک نیز دوئے سوک رو نپکی پو تیوی رو دوئے تا خبار دیز خبار نپدی که نکا مرا کیجئے کنا چی دیدی خبری بیو کنا سڑای گوشی بی کنا بس کنیز دوئے دری سلور بجو تا زمان رو رسوئے او آس خلاب بخواجا که خیر خلاب بخواجا که حالی زمان دو تا یقنا لگه ده اینار وینا چون براک تیشا محمد علی دیتی ای محمد خان دیتی ای کنا نند رحمان دے تلا گیا دے مبارک شٹول دے مبارکی میں وڑی کی ونی کی ویڈیو کڑی وا کو وتر چھی دو ملوانہ پہ کرو شی ورس تو خیر او دی زے دو زے کون زے کی چھ کون دے دو دی علم راک کی 506 علم راک روڈ بی 8 3 HX دی ڈاکٹر بنگیس سے جرے سرا نیکسٹ ڈور بلڈنگ دے لیکن مو دفتر اوپر 1996 کے تر 2005 فری مو سری نے دفتر چھ کو او آ دفتر مو کون دے اس بیک لو کڑے نو آ کا زور دے دیوی جی دفتر دے دوی دی وکیل دفتر دے دے کی دی پراپرٹی کور دے دی امیگریشن کور دے دی کریمنل کور دے انجری کیس او دی ویزو دی پورا کیس اون کو بہرنگ کی چ چا مسئلہ وی روٹلاش مشورے ماشاءاللہ دی کہے شو او کا اسی چوپے لے تو سینو چوپے لے تو کہ روٹلاش بالکل بالکل او کس کور خدمت نو دی وی چ خٹک زندہ باد ماشاءاللہ دمرا کورونا کرے گا نا ماشاءاللہ تھینک یو بالکل ماشاءاللہ اللہ دی کی برکات ہو چی او بس چې شو کې ګوره ټول تاسو سلامونه او روشه وخت او ورس کار غلا وختي
اخي متوي مو تليفون 50 من واچ اوچ کنه ویلی گوارتا ما ودا چی چا چی به ورس تو خیر اسو خیر اس ان شاء الله بس دینی او بس ته خمون دته لګاله او ویډیو دې ته پکيو کا او هټ کې خپل سټ کو دا ما خپل باربیکیو ډیر کی غرا وا وا او بل دا کول ته چې داسې داسې چلو نو کا دوم بل تر برون دی دوم له ټول یو کا لګیو کرا یو اگزام ټول ته ډایرکټ ورته دبر دی کرا چې کنه داسې کا واسې کا نو بس اخیب کې خپل امپورټو کولو او سلاګره ویډیو کی او مې طرف نه ټول سلامونه بس الله دې کنيوب کی علماء پکې ما خپګو ډیر زبردست کور مو روان کړي دي خوش وي تر ته خوش یو ورنه ورته کومې دې مې خنور کار ها دو افیس ته دین یار شه ډیر تیر دی دوی یو کار پکې خپل دې دوی کار پارک ته دوی نه ان شاء الله دو دغه چې کوم ده کنه دو خو خیر ورک سټیشن ده کنه خو دو هغه مو بکې شي دو باربیکیو دی پر زبردست زبردست کولو مې ورک سټیشن ده هر یو سړی ته دوا دوا کمپیوټر لري او کنه او ګرو ته ها دې ما چې کوم ده نو بس دې کی خور کی او مخ کې چې سو مو مخ کې کیچن ایریا پکې شته بالکل او زبردست کیچن ایریا او بالکل ان شاء الله بالکل او دایمی ساين ده دین دو دین چون ده نو به ا غاده خرا دو ریسپشن ده کی روشی او ساتي بول روم ده تو شه ما بالکل او بول روم کی کولا پو سو خو جی نه او پو سو ماشاءالله ماشاء بالکل او پو سو پکی غاده دو میٹنگ روم ده او او میٹنگ روم کی ده کی دا کی چوی نه چې کلا پرایویټ میٹنگ وی نو ده کی ورار یو بندوباس ہی صحیح دے دنا جے پیوا گوٹا گی ٹوٹ کڑے دے ہے نا نو ایوری تھنگ کہ اے دی خالو دی پر ہے کہ دو کوٹا ریڈی نہ لگا نا او دو بم ریڈی سی ہے نا او بل پلانی بوز مارا سا پوسا لوتا او خیر ہے سب بالکل دیکھے سرینا پر 1998 کے مولا اور پہ گلی دے او ہے نا پہ مشان کو ہے نا سامنے بالکل او دو گجرا ہن کی جوڑ کڑی دے پکے او نو کلا کلا ربو پو جوڑے نو بس انجویمنت پر خپل زیر می مارو شي غاړو شي بالکل نو هېد پر مو خپل زیر جوړ دیني دو کمپلیټ شوی نه دی جوړیږي زبردست زیر دی ماشاءالله او اوس یو ټي وی پکې شتا هغه بو تر وړي هغه سره دی څه شي هغه نو شتو دی پر زیر برستاني هغه نه بیا هغه کلی کې نه وی مزه کا پکې نه برستان هغه دا کا شهر دی او اب ان شاء الله روړي نو ګوره زبردست زیر دی ماشاءالله ماشاءالله تو ایمو جدی نی ایمو تر برو نو دم رمینات کڑے او دم رزی دے تا کلو کو چی بز دے تا ماڑو آجات نشتا او سنسر لائٹ دے چی تیری جی او او گر خادی لیٹو نو کم دگا چا دے چی ویرسے پا اخپل اندہ بال شی او مڑکی جی ما اخپلا سنسر بکی اخپل سنسر دے بس اللہ دی کانیوک کی بس دی آفیس میں تا بکیو شیو او او بابا کیو مخیر سدری بجو کی شورت کی جی او او بالکل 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 اینی ٹول روشی پوچھ بھی ٹول دے ہو پولیس خوراکی طرح ہو رہے سے سکم ہے نشتہ دو گورا کچن ہم پکشتہ کا چو مو تو مڑ کی سی پوچھ بھی بلیک فرائز میں اخبر لوگوں کی نوما کی کیکونا بکی ریڈی دی بالکل دی دام ریڈی دی سلاد ہم ریڈی دے بعد کیو ریڈی او دو چکن دے بڑا ایک کنڈیشن دے ایک کنڈیشن دے او دو پکے بالکل دا ایک کنڈیشن دے منا ما بالکل دے منا ہر شپ کے اشتا او دا گرمی دا او دا چا نا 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 اس پگے نشتا او بس سوک چا پرابلم ای دلتا زون رے سوے اے وی ایریا کی چ کو بالکل دو پکے کیمری دی ہے نا او کدے دے بھی میں موتا تلی کن کے سب خیر سا سوٹ اپ کو بالکل کرے او دیا اوال اخر ہے مجھے کلی دیر خدمات کرے دے او زونو تر رسوے گا نا پوچھ بھی عمر تے مجھے کلی خدمات کرے زون رور سمجا صورت پہ کیتے ہوئے دا رزام کے لگا لے اختر رزام کو خبر ہو گئی خاصا رزام دم باب کیو ڈر کی نا تو کوستڑے نہیں لگا دا بس رغلی ہو دے انوائٹ کڑی ہو ہاں ہاں بس رول ہو دے دا سمے نوست ما ہاں نہ نہ شکے شکے کنا
اوشوی اجی سب ټول تکړه شي کنه بس ته به کی سوی اګه نا بس پتو باندې خو خای سوک دې دم رړې یو ول زی وینم مسانا لا ایک در بونی دم رکھی زکو پاپولر مین یم کنه بالکل پاپولر مین بالکل بس فرست انیول بلک فرایز لو باربیکیو ان شاء الله مینی مور ټو کم فل رغلی ایوریبادی پکی فایو واسین دی بگینشتا واسین رسی منیجر سیب لو اسپیشل گیفت روری او نور دی ول دی ہمپٹن دی اسپیشل گیفت ها واسین منم بالکل وګرا الګه غوښه دی وسی زل چا کو چلی دو بازی اور گرم اے بار نه چوب کوم یو بار وګرا مخ کیرا چا مخ کی سم درا نه دینی سوکر تل غوڑے نو وس پتا ټول زیګ نو وشي ار شش تا او شوی این دو ټول لګو لګی دی او بھائی دا عالم روک روډ دے وګرا ار سړی تا ویلکم دے ہاں دا پکې نشته دوکری تو ته خبر شوې ځکه چې دې په سر سیدا نشي وې جاری سړی دی روش نو مې نه لمرو پروت دی اوس وی هغه دې بل پکې رولو ته زون را سوې شي نو دې ته زون را ورسې دغه بنګش شجری دا هغه سره دې پلا دوه پیس دی بس کرو پلا شي مانی من گیری پہ کہ نشتے دے اس بھی جت کون آتا کٹوی چکن شو گروشا اگر شنزیب برولو شازیب سنگ وعلیکم السلام خال کو تصویر دو ذہن میں تو شیو کنا بس مبارک تھی شاہ بالکل میرا دو موبل ویرا دے بابا کیک تے شیما ہاں کیک پکی وشیا خوش بھی دو موبل ویرا دے رولو او بس تیو نی ماشاءاللہ دو زی دے دغه کی شانزیب خټک او دو گورا الک بالکل بالکل مانی ہے السلام علیکم بس موی طرف بس نورا السلام علیکم پما خاموشا